السلام علیکم ګرانو پټمو ترانه خان په یو نوې خبرونه کې تاسو ته هرکلی وایم. قدرمنو دا مهال موجود یم په میدان لال قلعا کې. را سره په څنګ کې تاسو به وینئ چې بوډاګي موجود دی، د ټیک ټاک یو سټار دی. نن راغلی یو د بوډاګي صاحب خواله، هغه سره به ګپ شپ هم لګو، د هغې په ژوند باندې به هم خبرې اترې کوو. خو بوډاګي خواله چې موږ کره راغلو، ما به دې کې یو خبره نوټ کړه چې ډېر زیات خوش اخلاق انسان دی، د هغه سره چې کوم دی ډېر زیات میلمه دوست انسان دی. څومره خلک چې هم دلته راځي د بوډاګي صاحب خواله، نو بوډاګي صاحب په خپله ډېر زیات یو ښه انسان دی. ضرور راشي ډېر سره ملاوې دپاره، او کوشش کوو د بوډاګي صاحب سره د هغې په ژوند باندې خبرې اترې کوو چې آیا سویل غواړي. د ټول لاور خو ستاسو ډېره زیاته مننه کوم چې موږ په پروګرام کې وخت راغو. خدا راته ووایه چې ستا خپل پوره نوم څه یو، د تعلق دې کوم ځای سره؟ زما خپل نوم دی رایب الله، او تعلق مې دی د مهرګان څخه، او اوسېږم په یو لار کې. خدا راته ووایه چې ستاسو خپل نوم رایب الله دی. بوډاګي درته خلک ولې وایي؟ دا درته د مینې نه وایي، تنه څه وایي؟ خادمینه ته خلک بوډاګي وایي. خدارا ته وایي د کرکټ سره څومره وخت نه مینه محبت دی، لکه ورپورټ وایي نه کرکټ کې نه اوس ورته شوق شو کرکټ سره. ورپورټ وایي کرکټ سره شوق دی. اوس هم ورته دغه څومره سنچري نه کړی، دوی کرکټ سره کرکټ سره ډېر زیات شوق دی. څومره سنچري نه جوړ کړی تر اوسه پورې؟ بس ما پړې روان ها تقریبا نسه ته یاد دی. سوس یو وا ته مې وایي. ها دا راته وایي چې ټیسټ میچ ډېر زیات په کومند دی. کورنۍ سره تعلق ساتي؟ پاکستان او بیګال چې کوم میچ دی انډیا او پاکستان، نو هغه کې سوچ دا میچ وسو وګټي؟ زما امید دی چې پاکستان یې وګټي. ها او کوم خلک چې ستاسو ول راضي کړي د ډېری لري زینا ستاسو ول خلک راضي د میدان دی لپاره، نو ته هغه چې کله ستاسو ول راشي نو ته هغه ته خوشاله کی کنه؟ ها دا راته وایي چې کار روزګار څه کې بخوله باندې؟ بس کومبر کې یو دکاندار دی، دا اوس چې ته ولا تاسو ور سره چې میرا دا کار سره دکان کار سونی سره دا سودا راوړم، او سلندري نور څه سامان هغه راوړم. او دا راته وایي چې کرکټ به کم خلک پورې بلکې دا به شان مینه محبت به دې ورسوي کنه؟ دا گیم به پرېږدي خلکو د وجې یا دا کم خلک چې تا تنګوي یار سرګي شهر چې دا د تان تنګور کې دا مال می دا کدو درې پرې رو دا د وکړې نه کنه ورلینګ یې راکړې ده. ها چې لکه تر دې ویډیو غن نقل اړې دي، بس بیا به دا درځم چې سمو خو دا به خبره کوي. دا تاسو یې مشر رول قاری کې ویډیو غن ما ستا په خپل شاو خپل ویډیو غن سره خلک داخله کړې ده. یار زما خو دې دغه ریکوست ده کنه چې دا ویډیو غن کم خلک دا کم مرګي ساس له ویډیو غانې کې چې دوی څه ویډیو غانې زموږ نه کوي. اوه څه څه تاسو ته ډیر زیات مینوال لري کنه؟ لکه پښتون چې کوم ځای کې پښتون دی تاسو پیج دی تاسو خو خی، نو څه خبره ده تاسو له خلک راشي مینه محبت به سوي کی؟ کوم خلک راشي تاسو سره کی دي تاسو سره غب شپ ولوي؟ دا خبره نه ده، بس خبره. په اخیره کې څه پیغام لري څومره خلک دا ویډیو غانې ګوري؟ هغه څه ویل غواړي په اخیره کې؟ بس دا هو چې څومره خلک دې دا هو زه شکریا ډېر زیات تعالی کوم ډېر مننه. قدرمنو تاسو د رید الله ور په ګډاګي خبرې اترې واورې دې پر غږ ژوند باندې مونږ خبرې اترې وکړې. خو دې ملګر راته وې چې دا په خپل باندې ډېر زیات یو غریب انسان دی، نو څومره هم چې د دې او دغه مینوال راځي لري لري زمين راځي او شتمن خلک وي یا اوس چې کوم دی وس لري، نو ضرور د رید الله سره کوم دی د خپل وس مطابق سنا سمرست کوي هغه کو په نغد رکو کې وي هغه کو داسې نور داسې سیل ضرور رید الله سره کوم دی
زیات یو غریب انسان دی او ډیر زیات یو مینناک انسان دی. ضرور چې څومره خلک هم راځي میلاویده لپاره ضرور راشي. دغه لال قلعه چې کوم ګراوند دی په هغه کې موجود وي. یو ډیر زیات مینناک انسان دی. خو تاسو کوشش کوئ چې دا تنگ نه کوي، کنه اکثر خلک وي دا تنګوي. څومره خلک وي چې راشي مینه محبت ورسره وکړي او د هغه سره چې کوم دی څومره ساس نه کوي امداد ورسره وکړي. دغه وه د ربی الله صاحب چې کوم دی په ژوند باندې موږ خبرې اترې وکړې. زموږ سره وحید خان موجود دی، هغه سره به هم خبرې اترې کول غواړي چې هغه صاحب غواړي ځي وایي تاسو صاحب غواړي. علی خان صاحب لاور خو ستاسو ډېره زیاته مننه کوم او پاتې شوه د ربیت الله خبره. نو ما چې لکه ویډیو کې ما کتلی وه او چې بیا دلته راغلم او چې کوم جذبات ما وکتل د کرکټ کانه نو ډېر زیات خوشحاله شوم چې څنګه مې ولیدو مخې سره بیا دیوا دا سلیبریشن چې کوم ما په خپله په ګراوند کې ولیدو ډېر خوشحاله شوم او ډېر موږ له ډېره مینه راکړه او وایي چې چا صاحب دې میچ د اوسه پورې هم دی کړې. دې موږ ډېره زیاته مننه کوو زموږ سره چې کوم دی د بده مرغه شپږ شپږ اوور میچ راسکاو او په څلورم اوور کې باران نخکې شو او میچ چې کوم دی هغه ډرا شو. کسې وې چې میچ ډرا دی کنه او ډرا شوی دی هغه بس چې څومره یا څومره نه یو تکول تاسو دې خبره په خپل واورې ډېر زبردست دی. کرکټ سره ډېره مینه لري او زه ډېر سخت پین یم او ډېرې خوښومه او په کار ده چې ګیم دقه شان وشي لکه څنګه چې لارې دي لکه د زړه نه ګیم کوي کار څوک ګیم کوي زړه نه دي باید ګیم وکړي ورور ته یو دغه ورته پیغام بس چې خیر صحیح نه سي وایي دا زه دې ورور ته یو ځل بیا دا ریکوست کوم چې خیر مثال دا دینا څوک ویډیو کوي نو په کار نه چې هسې پنیر ته څوک نه جوړي او باید د خپل سلیبریشن دی که د هر قسم سټایل کوي نو کولی شي ځکه چې دا د کرکټ یو حصه ده سټایل او سلیبریشن. نو بس دغه زما او کوټې غونده کې شیر علی خان پیغام او ډېره مننه ستاسو خلک هم ډېر خوښي او بس ډېره مننه قدرمنو دا نن ورځې خپرونه چې د عید الله صاحب سره سرته ورسېده تر بل پروګرام پورې راکړې. مارې اجازت چېرته چې خان آباد بریالي سید الله په امان.